فخریه دې درا نظر دردولې دي خو تا ته پته نشته چې ستا د پاره ما یو اخیره نیله تیاره کړې ده هغه نیله چې هغه له پولادو نه هم سخته ده تا ډېر بې ګناه خلک مړه کړل تا څه خیال یې چې ته غر ته لاړې نو ته د ټولې دنیا پاچا شو شو تا ته پته لګېږي نه فخریه شل کاله دې ودردولم خو په دې اخیره نیله به دې داسې سوزوم داسې به دې سوزوم لکه ګڼې پسې چې پوک ور واچي فخریه په خپل ژوند به تنګ شي نن نه پس په خپل ژوند ورځې په خپله شمارې فخریه هغه ستا دپاره قهر دی قهر بابا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بچی رالم بابا یا دی رالی ها رالم رو رسنی وګوره دی ونی تکا دا دی پلان روړې و ها دا زمون زمکی دی ماشا الله او تو خبر نه تا خپل تعلیم مکمل کو بیا نه لګرې نه ٹریننگ آرمی ته او شکر الحمدلله بابا رالی او دا پلان چې ما تکره ماشه دی ونی بابا تاسو څه قصه ده غونه زه خو خبره نه پوهېږم بابا بچې ته د اسلام نه خبر ما ته له دې خبرونه ډېر لرې ساتلې ما ویل چې ستا په دماغو ستا په دغه څه پرورش باندې څه فرق پرونیزي وزویم چې زه خپل مرګ نه مخکې مخکې تا ته زه د خپله قصه وکړم د خپل ورځ سپک کړم بابا زر راته وایه قسم په خدای چې دا زړه مې پړق چوي داسې څه شوي دي زما بابا په څه مړ شو چا مړ کړو ما ته خو هېڅ نه دي بچې زما خبره اوره ستا پلار د دماغو نه ډېر تیز و ستا یو ترو تعلیم مې سرته رسول و په ما ډېر زیات ګران و په واده ولاړو هغه ظالم په یو بال باندې ستا مخکې ستا ترو وجو شپاړو سولسو اتلسو کالو او بیا هغه ستا پلار مړ کړ ما تا ته دا ال نه وي او ما ویل څه پته لګي نن زه یم سبا به نه یم مرګ اور جون هېڅ پته نه لګي سبا به راتر بوران بابا بس که ګینې سینه مې پړق چې بابا بس که داسې څوک ته چې زما پلار یې وجلې دی داسې څوک دی بابا دا هغه نوم راتاله دا نموده دې زه لرې ولې ساتلې وم بابا چې ما زه قدر ساتلې وې چې دا ستا تر بوران او دا د کلي خلک ډېر شیطانان دي ما ویل داسې نو زما دا ماشوم بچیم دا هغه ښکار شي خو نه تا کې نن ما هغه جذبه او حوصله صحیح کړله چې ته به خپل دښمن نینی نینی کې بابا نور راته موه خدا راته وای چې څوک تی او نامه څه ده هغه نامه فقیر ګل ده فقیر ګل تا خو به نامه اورېدلې نامه مې اورېدلې ده هغه بدماش پوره د کې پي کې والا بدماش فقیر ګل هغه څه بدماش ګوټ یو بدماش تا پلار و چې ټول کلي به دې سرخ کته وړو ستا پلار زما خبره نه منله ډېر سر تیز و هغه یو بدماش ګوټ یو یو کوسی بدماش و هغه نن ځان ته د دې پښتونخوا بدماش و خو ته به چې وخت ته به ګورې موقع ته به ګورې زما خبره به منې هلې به ته خپل بدل بس بابا بس زما نه صبر نه کېږي نه د خپل پلار کار به ته نه کې چې لکه کوم هغه کړی وم نه څوکم بابا سینه مې پړق چې څوکم بچې تا ته ما دا خبره دې لپاره نه ده کړې جانسیا مرمونې رسنه بابا دې نه وینې مې راځل نو دې شپې دې او ستا مرګ پسې دې کړې سوري ګرځي دې ولې ولې ونیا تا ته پته نشته زما دا پنجه د پیشو پنجه ده او زه
په سړی لکه د پیشو پړانګ ورته انګم ځکه خو ماته خلک پیشو پړانګ وایي او تا ته پته نشته اسرائیل ماته نیکه د شیطان وایي دته دې خبرو پروا مه ساته مخکې زما کار دی ورشه او د جشن بندوبست وکړه جانسی او پخیریا زه در روان یم او چې د دنیا په کوم ګوټ کې یې په یوه ګوټ کې به م رانه نه بچېږې ولې تاسو چې کوم په بې رحمۍ زما بابا او زما کاکا بې ګناه وژلو جانسیا پخیریا درکه زما د مخ نه دا ګنده لاسونه د فواد زوی مویز خبر را سره ډېرې مه کوه خو دا راته وایه چې پخیرې چېرته دي د پخیرې نه به مخکې د هغه نه غټ سیلاب نه وړې بیا به پخیرې داسې کوم سیلاب ته او ښه ته تا ته پته نشته نن تا پسې طوفان راغلی قهر راغلی جانسیا ته مرشي او زه دې یوازې پرېښودم خو ته فکر مه کوه ستا وینه به ضایع نه ځي زه به ستا قاتلان ستا د مرګ نه مخکې ښخومه تا خو ډېر زیاتې وکړه خو زما دې په خدای باندې قسمي چې په دې دنیا کې به دې ژوندی هېڅ چرې نه پرېږدم او هېڅ چرې نه قسم مې دې په خدای وي چې دا زړه مې په پړک باندې چوي جانسیا او زما دې ستا د قبر په دې خوره باندې قسم وي جانسیا چې ستا قاتلان به زه په دې ځمکه کې ژوندي ښخومه مویز او د هغه نیکه به په داسې مرګ باندې وژنم چې د دې دنیا دپاره به یو نوی انتقام وي یو نوی انتقام چرته دی هغه بوډا پارې نو باسا قسم مې په خدای وي خان بابا نن به ستا د دې اویلې نه زه قبرستان جوړومه ولې چې تا زما یار جانسي وژلې دی چرته دی هغه بوډا ربارې کا کاشې زما دا بچی ژوندې وي فخري ظالم پاڼه لا نه مړه کړل یو بخورې خو به هغوی کولې که نه ودریګه بوډا فخري او فخري څو دلته زما پس مکه کې تا نه جوړ دا هیر دي چې فخري خو یو تندر دی تندر او تندر چې چرته وګورېږي نو هر څه غړې وړې کی ولې ته جو ځاتې ته وځې وې فخريا نماز نه بقیا رېږي نو په دې سینو وکړو دې مرګ نه نه رېګم یو خامو ورځ ما ذخر الطوفان او زلو تا زما یو دې مرګو بل بل يم دار كم مرتو وزو بولا وزر دي شير نمي ريكم سبا يا ريكي سكا دا طول كي دار بات او خلشنا نانا جور دا هي دي فكيري اختل بدل هجا تنفي دي هر بني بدا سي مر بجنو جي دنیا بيا يا ساتي دفت نمخ كرا دا تم روايا جي سلاغ بدماش ناسي
وایس چاته دی غره قهر دی یو طوفان ما ته لکاسری فقیریا چې صافه مړی کې مپړی شي او خلیش فقیرې پخپلې یو تندر دی عذاب دی او قهر دی فقیریا د قهر مخې ته یو شی هم سلامت نشي پاتې کېدی بوډا نن باندې په داسې مرګ وژنم چې د دنیا دپاره به یو نوی انتقام وي فقیریا تا ته پته ده چې په دشمنۍ کې څوک په ماشوم فدرانا او په زوی په څوک لاس وچتی خو ته په دشمنۍ کې دومره سرنیده شوې او ټول عمر دې ارامه وخوړه او د خلکو نه د خلکو اوړو او په جي واغېستل خو نن به زما زوی راځي مویس او هغه به ستا نه را لرې او دا کول مې دلته روباسي په دشمنۍ کې هر څه جایز دي بوډا تا ته پته نشته چې فقیرۍ د ارامیانو د سکولې هغه ماشتر دی چې شیطان هم په بډه ګرځي او بیا ته څه شې تا نه خو به زه په دې دوو ګوتو کې ساو باسم د دې کلاشنکوف ګولۍ به زه په تا نه خرابوم نه اوس پروت اوسه ټول عمر تا ته پته نشته چې مونږ سره چا پنګې اچولې دي د هغې عمده انجامې عمده خان بابا خان بابا خان بابا پدی وینه باندې قسم وی چې بقیریا نن سبب ستا په کور د پګورې پګورو اے ودریګه د کریټه توانو ستاره وای چې بقیری کم ذکرین بقیری تر سیدل ډیر ګران کار دی بقیری سره د غره موخه کې خپل تندې به مات کې نو بیا مرشه پواد نه د پواد په شکل کې الله پاک تاسو لا یو دا غو پټ سټیټ پیدا کړي شنو مې موئس دې موئس تا نسل خما ډیر په خوا ختم کړو خدا ته په کې د کیمرا علي زه الله پاک پواد نه یو ماشوم ورکړم یاد دي چې زه غو موئس ما کوم په سر چې تازه ما پلارو زما کاکا وجلو یاد دي او سوچکا در یاد شول موزا ما خوستا پلار هم سور خور تلی کرے خنن نن ستا نمبر دے گٹا غورزم پکیری کرے وا او گٹا بننم دا پکیری او غلشا تا غورزم تا دو بی گناہ مڑکڑو نن دے دریم بی گناہ زمانی کمڑک او نن تیار شخ پر برکتا انتقام خوزن آورم یری گی پاگلا نو بیاد داز مام خیطہ درات دو جورت سنگو کو سنگو کو نن با دی پدا سی مرگ وجنم چی دا با دا دنیا دا پارا یو نوے انتقامی نوے انتقام بس برو تو سا مستی دیرا سر کرے نو دا انجام با دیو اے پخیریا ودریگا ودیا تیار شمرکتا